السلام علیکم ټول امید لرم چې ټول بخیر یو ځل بیا د امریکټ هیلپ پر د چینل باندې یوټیوب چینل باندې تاسو ته په پښتو کې یو ډېر مزیدار او انټرېسټینګ ټاپک باندې خبره کول غواړم او هغه د لیور یعنی اینه باره کې یو خو وینئ هغه بلډ ته په پښتو کې وینه وایي او یو اینه پښتو کې به تاسو لپاره ولیکمه یو یې وینه بلډ ته وایي او یو یې اینه صحیح ده او چې اکثر د ملګري وغیره خاندي او څه دې پښتو پسې ډېر زیات نښتې نه چې پښتنو ته ایکسپلینیشن ورکوم خامخا به پښتو کې وایم صحیح ده نو دا بلډ ته او دا اینه باره کې به نن خبره مونږ کوو لیور باره کې دا کوم ځای کې موجود ده او د دې کار څه دی د موسټ هارډ ورکینګ آرګن او د ټول نه غټ د ټول نه ډېر زیات کار ټول ورځ لګي 24 ګنټې دا کار کوي او یو کار نه کوي په بلا شي کارونو کې دا انوالو ده او هغه هم د ټلیک مرازه دا موږ سره په ډایجیشن کې هم رول پلی کوي نو خبره په بیا کوو خو په ډایجیشن کې هم د دې رول دی په میټابولیزم کې هم د دې رول دی صحیح ده هغه په ایکسکریشن کې هم د دې ډېر غټ رول دی ایکسکریشن کې هم رول دی او یله کدا درونه علاوه په امیونټي کې هم د دې ډېر زیات غټ رول دی صحیح ده نو په دې دا به پوره ټچ کوو د دې کار سره کوم ځای کې موجودي سرکولیشن یې سره چاته کې بلډ زی چا نه راخلي دا ټوله خبره ورته نن وایو نو راځئ لیور نو دا به زه ووایم چې په میل کې د دې ویټ څومره دی د میل دپاره دا مونږ د هغې د نوټ مونږ داسې کوو صحیح ده او د فیمیل دپاره ده نو په میل کې مونږ سره دا 1600 ګرام 1.6 kg او په فیمیل کې دا مونږ سره 1300 ګرام 1.3 kg دا معنی کړي چې دا لارجسٹ آرګن اف د بوډي دی او کلر یې څنګه دی ریډش براون ان کلر دی and it perform a multitude function صحیح ده multitude many function دا کوي او کم پکې په ډایجیشن کې دا رول پلی کوي دا په میټابولیزم کې په ایکسپریشن په امیونټي دا ټاپک مونږ ته صرف انډیکیټ د پاره نه امپورټنٹ دا مونږ ته کسی کې په دې باندې خبرې راځي او نور هم چې څومره ټیسټونه دې باره کې راځي دا خاصه پاره اورګن په هارد باندې ما خبره کړې دا ډېر په ډیټیل سره هم تاسو کتی شي هغه هم په پښتو کې کړی دا پښتو کې نه مینه په اردو تاسو کویږي خدای څخه خبرې زو غواړم چې پښتو کې وکم صحیح نو لیور دا خبره کوم اوس دا موجود پکم دی کې دا بوډي یا د دې جنواله تر دې پورې ودا موږ داسې تقسیم کو په سلور پارټس کې موږ په څو کې تقسیم کو په سلور یو دوا درې سلور په سلور پارټس کې موږ ما لیکلي چې دا موږ سره په اپر رائټ کوادرنټ کې موجود دی دا موږ سره رائټ کوادرنټ ته او دا موږ سره لیفت دا لیفت ته او دا رائټ دا موږ سره په رائټ طرف باندې په دې رائټ کوادرنټ خو په اپر کوادرنټ دی یو کوادرنټ دویم کوادرنټ دریم څلورم دا موږ سره رائټ ته او دا موږ سره لیفت ته نو دا موږ سره او دا اپر دی او دا لور دی نو په اپر کې موږ سره رائټ طرف نو دا په دې کې موجود دی په بوډي کې تاسو سموي او موږ سره یو توریسک کیویټي دا بیا ابډامینل کیویټي دا او بیا موږ سره دا peritoneal cavity thoracic cavity کې موږ سره lungs دي ribs دي heart دي او په abdominal cavity کې موږ سره دا kidney زیات راځي liver پکې پروت دی راځي spleen دي دا وغیرہ دي او liver موږ سره په abdominal cavity دی بیا باندې کړي چې دا موږ سره in the right hypochondrium ده hypo موږ وایو below chondrium موږ cartilage ته وایو د rib د لاندې cartilages لګېدلي دا غینه موږ سره رائټ طرف ته موجود دي صحیح ده خطه ته موجود دي هغه رائټ طرف صحیح ده ریبز نه دلته کې ریبز ختم شوي دي دا موږ سره ډایفرام دی د بینیث د ډایفرام دی دلته کې موږ سره ریبز ختم شوي د هغې کارټیلیج هم موجود دي هغې لاندې د کارټیلیج لاندې دا موجود ده سوپیریور ټو سټمک د سټمک نه بره ده سټمک نه بره ده سوپیریور ده صحیح ده د رائټ کډني هم سوپیریور ده دا موږ سره رائټ کډني ده د دې د پاسه هم سوپیریور او د انټسټاین مطلب د کولموم د پاسه د کولموم د پاسه دا د رائټ کډنی د پاسه او د سټمک د پاسه موږ سره لیور موجود دی دا خو د لوکیشن شو صحیح ده نور د دې خبرې موږ څنګه کوو هغه دا دي دا په ډېر امپورټنت او خپل خبرې دی لیور سرکولیشن دا ډېر زیات میجر ټاپک دی په باندې ډېر خبرې کېدي شي او کېدي شي دا 2% خبرې صحیح ده دا موږ سره د هارت نه یو ابډامینل آرټري چې کوم په ریډ کلر کې دي کنه په ریډ کلر کې دا موږ سره ټول دي آرټري صحیح ده نو کما په دې نه په غلطي وو کنه کې تاسو راځونه کې او چې کوم سره دا بلو کلر کې په دې ډایګرام کې د لکه دا بلو دی او دا ریډ دی بلو او دا ریډ
نو دا بلو کلر والا ټول مونږ سره وینز دلته مونږ ورسره وینز دي دا تاسو لپاره اسانه رد نه آرټري نو دا مونږ سره یو آرټري د دې نوم دی ابډامینل آرټري ابډامینل آرټري دا د هارت نه راځي هغې نه پس دلته مونږ سره دا آرټري چې کوم ډیوایډ کېږي دې ته مونږ وایو کارډیک ټرنک صحیح ده کارډیک ټرنک آرټري کې د هارت نه اکسیجنیټډ بلډ راځي چرته لیور ته اکسیجنیټډ ریچ بلډ راځي ایک کارډیک ټرنک د دې نه پس موږ سره دې آرټري ته موږ وایو سوپیریور میزنټریک آرټري سوپیریور میزنټریک او آرټري بولی کوم دغه چې دیو ته موږ وایو انفیریور میزنټریک آرټري ریډ دي کنه اوس د سوپیریور میزنټریک آرټري چرته بلډ ورکوي دا موږ سره د سمال انټسټاین زیات پارټس ته او اسندنګ او ډسندنګ کولون کې دا د لارج انټسټاین پارټ او د انفیریور دا موږ سره کولون او ریکټم ته بلډ ورکوي صحیح د کارډیک ټرنک لیور ته ورکوي صحیح د بیا دلته کې موږ سره د دې نه دې ته موږ وایو دا ورته وایو هیپاټیک آرټري صحیح ده هغه خو وین دی ما تاسو کې دغه بیا غلطي کوم نو هیپاټیک آرټري دا موږ سره اوس د هیپاټیک آرټري د دلته کې ایچ ای ولیکم د کارډیک ټرنک نه پس یو بل وین راغی دې ته موږ څه وایو هیپاټیک آرټري صحیح ده د دې نه پس موږ سره اوس سټمک ته نم آرټري راغلی دا د سټمک نه وین هم ترې دا ټول اوس موږ وایو دیو ته موږ څه وایو پنکریاټیک آرټري ریډ ان کلر ده کنه پنکریاس ته راغلی دی نو پنکریاټیک آرټري پنکریاس ته وین راغلی دا د پنکریاټیک وین صحیح ده ټول ورو ډیوایډ کړو نو او دې غټ وین ته موږ وایو هیپاټیک پورټل وین د اینا دا ځان د صبره صحیح ده زړه ځان ته یو آرګن دی چې پوره بلډ ورکوي خو د اینم ځان ته یو آرګن دی دې ځان ته هم راښکي او دې ورکوي صحیح ده نو دې وینز کې د دې نه داسې راښکي بلډ او آرټري باندې باندې ورکوي صحیح ده په آرټري باندې ورته راځي او په وین باندې دې ورکوي صحیح ده ها بیا د سپلین ته چې کوم راغلی دی نو دې ته موږ وایو سپلینیک آرټري ریډ ان کلر دی دا موږ سره د سپلینیک وین صحیح ده دغه چې دا موږ سره د سټمک نه سټمک ته موږ ګیسټریک وایو دا موږ سره شو ګیسټریک وین دا وین او دا موږ سره د ګیسټریک آرټري ډېر چې راته څه پته دا یو موږ سره میزنټریک موږ د انټسټاین لپاره استعمالو لفظ دا موږ سره د سوپیریور میزنټریک وین او دا موږ سره د انفیریور میزنټریک وین صحیح نه دا ټول موږ اوس وی دا هیپاټیک آرټري چې کومه دا موږ سره 25% بلډ وروړي د لیور ته اکسیجنیټډ د هارت نه چې دا خپل ځان اکټیو وساتي بیا دا هیپاټیک پورټل وین 75% بلډ څه کوي راښکي د دې آرګنز نه صحیح ده تاسو ویل چې څومره وینز دي هغه به بلډ وروړي چرته لیور ته او چې څومره آرټري دي هغه هم دلته وروړي صحیح ده آرټري هم ورته وروړي او دا هم ورته لیور ته وروړي د څه لپاره په دې نه مخکې ما ویلي نو خیر دی تاسو بیا ریوایز کړئ ما دا خبره وکړه آرټري دې ته اکسیجنیټډ بلډ وروړي جبکې دا ورته ډي اکسیجنیټډ بلډ دا څومره آرټري چې د ډایجیشن کې دا څومره آرګن ډایجسټیو آرګن دی اکسسري آرګن ان ډایجیشن هغه چې کوم دی دا ټول چرته بلډ وروړي دیتا دا اکسیجنیټډ نه اکسیجن ډیفیشنټ دی صحیح دا ټول دیتا وروړي ها بل ما دې کې څه خبره کوله ابډامینل آرټري دا په دې باندې موږ سره 25% بلډ راځي او دا چې څومره وین دي دا موږ سره 75% لیس اکسیجن والا بلډ وروړي دلته صفای لپاره نو دا ټول د لیور سو د لیور موږ سره سرکولیشن بل په دې لیور کې د لیور ځان ته دوه لوبونه دي دا دې پسې وایو صحیح ده او د لیور نو سټرکچر تر راشه تاسو د لیور کې نه دی دلته ورته کوم په دې لیور کې داسې واړه لوبیولز د 50,000 نواله د 1 लाख پورې د دې سټرکچرل او فنکشنل یونټ د هر یو آرګن یو سټرکچرل او فنکشنل یونټ چې لکه د کډنی موږ سره نیفران دی د برین نیورون دی دا کسې د لیور موږ سره لابیول دی صحیح ده داسې نور هم دی د بون هغې ته موږ اوسټیوسایټ وایو د کارټیلیج هغې ته کونډروسایټ وایو دا موږ سره د داسې 50,000 نوالې د 1 लाख پورې سټرکچر داسې نه جوړي او دا د تاسو شوق کول غواړم صحیح د لیور د سره جوړ دی د داسې لابیولز نه څنګه هیپاټیک لابیولز او هغه ماده تاسو ته ډرا کړی صحیح ده ټول کار پدې کړي دوه قسم وینه
د آرټري ته راغه، یو په دې باندې راغه، زه به دا میټو کوم کنکشن ګوره دام بلډ راغی او دام بلډ راغی، یو اکسیجن ډیفیشنټ راغی، دا بل ته کې لارج کما دلته تاسو ته ښیم د دې د هر یو کارنر ته دې ته موږ ټرایډ وایو، صحیح ده، هیپاټیک ټرایډ. د دې دا بلډ هم دې کارنر ته هم راځي، داسې دې ته هم راځي، د دې بلډ هغه دې کارنر ته هم، دا هم دې کارنر ته، داسې هر یو کارنر ته د دې هغه راټول شي. په دې کې یو سنټرل کینال وي، صحیح ده، او د دې د غاړو ته درې دغه په دې کې موجود دي چې هغه تاسو اوس ښیم دا دی. دا موږ سره یو لابیول سټرکچر دی، ما لیکلي دي لیور لابیول. دا څنګه سټرکچر دی؟ هیکزاګونل، شپږ سایډونه 1 2 3 4 5 6 او په دې کې درې رګونه دیتا دغه شوي، صحیح ده. یو د بایل اوړو دپاره ګال بلیډر ته، لیور یو دا کار کوي چې دی موږ ته بایل جوړوي، صحیح ده. ګال بلیډر کې تریخي کې چې کوم شین کلر کې یلویش یا دغسې سټرکچر کې موږ سره کلر والا یو لیکوډ موجود دی، هغې ته موږ بایل وایو. دا جوړېږي په کوم ځای باندې؟ د هغې لپاره پکې یو دغه موجود دی، یو وین یو آرټري چې کوم دی دا دی، او په دې کې موږ یو سنټرل کینال دی چې د دې نه دا هر څه راشي دې ته ورکوب شي، بیا انفیریر وانا کیوا ته لاړ شي او انفیریر وانا کیوا هډ ته واپس هغه وي، هغه موږ سره یو ډي اکسیجنیټډ بلډ، صحیح ده. بیا دا موږ لږ شان رازوم کو، دا دی موږ رازوم کړو، دا دی دا تاسو ته هم دا ما انلارج کو. په دې کې داسې قسم د سیلز په دې لابیول کې هغې ته موږ وایو هیپاټوسایډز، دا بایل جوړوي، صحیح ده. بل موږ سره په دې کې ساینوسایډز دي، صحیح ده، ساینوسایډ خالي ځای والا. بل په دې کې دا خالي ځای نه دی د دې سیلز ترمنځ، د دې ته موږ وایو ساینوسایډ. دغسې په دې ساینوسایډ کې د خالي ځای کې موږ سره سیلز ګرځي، دې سیل دغه تاسو ته ښکاري، دې ته موږ وایو کوپر سیلز. دا موږ سره وایټ بلډ سیل اکثر ایگزیکیوز راشي، وایټ بلډ سیلز آف لیور آر کالډ، هغې ته موږ څه وایو؟ کوپر سیلز. زه خو داسې پروناونس کوم، تاسو هر څنګه پروناونس کوئ، کفر سیلز ورته څوک وایي، څوک کوپر سیل. دا اوس څه کار کوي؟ دا چې کوم وایرس بکټریا وغیره راشي دلته کې درته وایم وروسته خو بیا یو فنا فنکشن کې دلته کې چې څومره اگزوجینیس او انډوجینیس سبسټانسز راځي، اگزوجینیس سبسټانسز او انډوجینیس سبسټانسز راځي. اگزو مین آؤټساइड د لیور چې کوم راځي، ډرګز یو الکوهول یو شراب سیګریټ وغیرہ کی هغه ریموو کوي. دغسې انډو انسایډ چې په دې کې کوم خراب چیزونه جوړیږي هغه هم دا ختموي. نو انسایډ والا هر څه ختمول هغه د دې سیل کار دی، صحیح ده. او چې کوم د بار نه راشي ډرګز الکوهول هغه هم دا صحیح ته کنورټ کړي وباسي. دغسې د دې یو بل فنکشن دی په ایکسکریشن کې، نایټروجن میټابولیزم یا پای کې یوریا سایکل، پای باندې ما ډیټیل سره په پښتو کې لیکچر ورکړی، نو هغه هم تاسو کتلی شئ، هغه لینک به په ډسکرپشن کې درکړم، پښتو کې دی هغه هم تاسو کتلی شئ. نو د الله پاک د نظام ته وګورئ، شپږ سایډونه دی دا جوړ کړی، د هغې نه دا راشي ټول هر څه ګن ګودام ته نه ختم شي او دې نه بیا هغه ویلیچر ته لاړ شي زړه ته، صحیح ده. دا د دې سټرکچر نه دا لیور جوړ دی، صحیح ده. دا تاسو چې د لیور د پاسه را داسې سټرکچر ښکاري، فایبرس کنیکټیو ټیشو کیپسول چې تاسو ته ښکاري د براون کلر، دې ته موږ وایو ګلیسن کیپسول، صحیح ده. یو لید ګلیسن کیپسول ورته وایي. ما دا دې لیکلي چې دا لارجسټ سالډ ارګن دی، ریډش براون دی، او دا خړ کلر کې چې دا پټ غونډه دی ته دې ته موږ وایو ګلیسن کیپسول. او په دې کې څلور لوبونه دي، دوه غټي دوه واړې. اوس هغه هم تاسو ته ښیم، یو موږ سره رایټ لوب دی او بل موږ سره دی لیفټ لوب. دا د دې ځای نه والی دا دومره موږ سره دی رایټ لوب، دا دومره موږ سره دی دا موږ سره لیفټ لوب، او بل موږ سره دی کارډیټ لوب. دا دوه واړه واړې، یو دا یو دی او یو دا یو دی. دیو ته موږ کوادریټ وایو او دیو برني ته موږ وایو کارډیټ، کوادریټ او کارډیټ، صحیح ده. نو دا موږ سره د لیور وایزرل سرفیس و، صحیح ده، اوټر چې کوم تاسو ته ښکاري، صحیح ده. اوس دا هم درته ښیم چې په دې ټرایډ کې موږ سره څه شي، ما لیکلي پورټل ټرایډ کې څه شي، په دې کې یو هیپاټیک آرټریول دی، هغې بل موږ سره دی هیپاټیک وینیول، صحیح ده، چې کوم د ډایجسټیو آرګنز نه بلډ راوړي، او کوم چې دا کوم ابډامینل آرټري و هغې راوړي، او بل بایل ډکټ ټیوب دی چې دا بایل وړي ګال بلیډر، صحیح ده. نو دا دې باره کې خبرې. اوس د دې لیور موږ سره فنکشن څه دي، ما خو تاسو ته په ډایجیشن کې دې رول پلی کوي، هغسې موږ سره د امیونټي کې رول پلی کوي، په ایکسکریشن کې میټابولیزم. نو یو میټابولیزم راوړي، کاربوهایډریټ میټابولیزم دی کوي، پروټین میټابولیزم دی کوي، فیټ میټابولیزم دی کوي. او دا څنګه کاربوهایډریټ سره دی څه کوي، د پنکریاس سره په کنټیکټ کې، پنکریاس په پښتو کې څه وایي، لبلبه ورته وایي، د هغې سره دی په کنټیکټ کې هغه ورته انسولین او ګلوکاګان راولېږي،
او زموږ په دې وینه کې فار ایگزامپل موږ خوراک وکړو او په دې کې په دې وینه کې سل ګلوکوز یونټه پکارو، نو دا چې موږ خوراک وکړو دا موږ سره شي 150. نو دې دا لیور دې دغه ته وایي پنکریاس ته چې ته یو اوبه لږې ریلیز کړه، د دې لپاره دې اوبه ریلیز کړي، موږ ورته کیمیکلز وایو، هارمون انسولین ریلیز کا، انسولین رانال منته، خو دې دا 50 د کوم خوا بوتله، دا 50 دې راولي او ځان کې سٹور کې ان د فارم اف ګلایکوجن. صحیح ده، دا کاربوهایډریټ اوس پروټین میټابولیزم څنګه کوي؟ امینو ایسډ نه، امینو ایسډ خطرناک دی، پای کې نایټروجن کمپاوند دی NH2 دی، دا نایټروجن ختمول غواړي، که دا پاتې شو دا ډېر د دماغ مسایل او نور مسایل راولي، دا دې ختموي، دې ته ریموف کړي او نور بوډي ته ورکړي. صحیح ده، د پروټین میټابولیزم. بل ګلوکونیوجنیسس کې ډېر پروټین تاو خوړه نو هغه دې ځان کې سٹور کړي، ګلوکونیوجنیسس. صحیح ده، پروټین تا ډېر زیات وخوړه هغه دې ځان کې سٹور کړي، کله ضرورت شي سټارویشن پیریډ شي هغې کې بیا د هغې نه ګلوکوز جوړوي، د ګلوکوز نه موږ ته انرژي راځي. دغسې فیټ سره هم داخل کړي، لیپوجنیسس. کله چې تا لیپډز فیټ ډېر زیات وخوړه هغه لیور ته لاړ شي، نو لیور یې د دې سرمن لاندې چربۍ په شان په شکل کې ږدي، چې کله ضرورت کېږي نو دا موږ ته څه د هغې نه دا جوړوي. صحیح ده، نو فیټس ډایجېشن دا په سټوریج کې ګلایکوجن خو ما تاسو ته کاربوهایډریټ چې سیوا شي موږ سره سټور کوي، دغسې وایټامنز په دې کې سټوري، AD KB12 دا په دې کې سټوري، بلاش منرلز لکه آیرن کوپر ایټسټرا په دې کې سټوري، دغسې سټورز بلډ اینډ هیلث مینټین والیو وینم په دې کې پرتې RBC ریډ بلډ سیلز. صحیح ده، په ماشوموالي کې دې وینم جوړوي. صحیح ده چې دا هم تاسو ته پته. بل دې پسې کې رول پلې کوي، ډیټاکسیفیکیشن کوي، خراب شیزونه وباسي لکه نایټروجینیس ویسټ چې څومره هم دي، امونیا شوه، د NH2 نه امونیا جوړه شي، امونیا ډېره خطرناکه ده، دې بار وباسي. صحیح ده، نو ډیټاکسیفیکیشن کوي او ټاکسین ډرګ الکوهول کیمیکل چې کوم دي بار وباسي، دغسې نیوټرلایزیشن هم کوي، د شیزونه چې خطرناک راشي نارملایز یې کوي، امونیا چې څنګه شوه، دغسې دې بایل پروډکټ هم کوي، بایل پکې جوړېږي، پرې کې چې کوم لیکوډ دي ایته موږ بایل وایو، بایل په دې کې جوړېږي او کنسنټریټ کېږي او سټور کېږي په ګال بلیډر. اوس کنسنټریشن څه ته وایي؟ په دې کې ډېرې زیاتې اوبه په دې بایل کې دي چې کله جوړ شي په لیور کې، او کله چې ګال بلیډر ته راشي دا ګال بلیډر ته اوبه لږې شان راخلي او لږ شان سالټس، نو دې لږ شان تھک او سټرانګ جوړ کېږي، لکه څنګه چې جوس وخوټ کې نو هغې نه هغه اوبه والوځي او هغه لږ شان تھک شي، دا موږ سره کم دی، دا موږ سره بیا کنسنټریټډ بایل دی، دا بیا کار ښه کولی شي. دغسې په بلډ ریګولیشن کې په امیونټي کې رول پلی کوي. امیونټي کې څنګه رول پلی کوي هغه دا دی، فلټر بیکټیریا اینډ هارمفul پارټیکل فرام د بلډ، په دې کې موږ سره دې کار کوي او هغه د چا په ذریعه باندې د کوپر سیلز باندې، دغسې بلډ کلاټینګ فیکټرز په دې کې جوړېږي، پلیټلیټس هغه په دې کې جوړېږي، هیلتي لیول اف هارمونز دا هم دې کوي او امیون سسټم هم سپورټ کوي. دا ټولې موږ سره د لیور باره کې خبرې وې، بیا هم تاسو دې باره کې څه سوال وي تاسو تپوس کولی شئ. تھینک یو سو مچ، الله حافظ.